बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 9 बायोलॉजी दा पदे को टॉपिक ते कॉन्स्टिपेशन मंग स तो वायु ची डिसऑर्डर ऑफ डाइजेस्टिव ट्रैक्ट जुम ची कम डाइजेस्टिव सिस्टम ने दागे ची कम स्मॉल इंटेस्टाइन और द लार्ज इंटेस्टाइन खबर ची कल राशि नो दा हम द डाइजेस्टिव सिस्टम यू सदा द डाइजेस्टिव ट्रैक्ट ते नो पा आगे से ची कल समस्या राशि आगे द मंग वायु constipation वसिचल की बदल के feces are not eliminated at regular interval दा feces टके चले दम इस्तेमाल दड़ो को बोल पारा कि आगा पर रेगुलर इंटरवल बानी यानी 4 घंटे बाद या 5 घंटे बाद इंसान द चले तकलीफ राजी च डग बोल की चले दागे बकौल की चले मुश्किलात राजी नो दी हालत मंग वायु constipation fasting hard and dry stool द स्टूल दा टके चले दा लेबोरेटरी टके दे लेबोरेटरी टम दे दा चले इस्तेमाली की fasting hard and dry stool कम स्टूल ची نو هغه سخت شي او هغه بالکل وچ شي نو انسان ته چې د تکلیفي دا هغه کیپیلری شي په دغه ځکه چې کم کیپیلری شي هغه چې د هغه سره شلیږي بیا بلوټینګ د چې کله کانسټیپیشن حالت راشي بیا چې د زوم سره بلوټینګ کیږي په خېټه کې چې د اوازونه کیږي اند ډیسکمفورټ او بېچینی راځي انسان زړه چې د هغه سره شي او ګیډه چې د هغه خرابوي وځ د دې وجوهات څه دي چې کله کانسټیپیشن کیږي وجوهات شي سپایسی فود یو انسان داسې خوراک خوري چې پکوړې سموسې کیچپ یا ډیر زیات تریخ څه نه خوري برګر ډیر زیات استعمالي نو دا غي د وجه نه دا بیماری چې دا راتلی شي لیس انټیک اف ویجیټیبل یا د خپل خوراک کې چې د سبزیانو استعمال ډیر زیات کم کړي د غوښه انډه یا وغیرہ داسې څه چې زیات استعمالي او سبزیانې دي نه خوري اند ډایټری فایبر او داسې چیز خوري چې هغه هضمېده چې دا هغه ډیر کم کیږي نو دا هغه د وجه نه چې دا کانسټیپیشن بیماری راځي نو چې کله کانسټیپیشن بیماری راشي نو هغه لپاره موږ لیکزیټیو میډیسن چې دا استعمالو لیکزیټیو میډیسن دی ته و چې کله موږ داسې میډیسن استعمال کوو چې هغه زموږ خېټه خراب کړي نو د هغې سره چې کم سټول جام شوي کم چې کلک شوي چې هغه په اسانه طریقه باندې چې دی وځي لکه په دې کې یو دوايي ده چې هغې ته موږ ټوپلیکس دوايي چې دی هغه ته وایو دا په لیکزیټیو میډیسن کې راځي کانسټیپیشن دا ده چې کم سټول چې دی هغه وچ شي کلک شي بهر وته کې د جسم نه چې دی مشکلات راځي نو دې ته موږ کانسټیپیشن وایو کم سپایسی فوډ چې دی د هغې نه موږ ځان منع کوو موږ به دا چل کوو چې سبزیانې به سیوا کوو اوبه موږ ډېر زیات څښو خپل ځان به هایډریټډ کړو او لیکزیټیو میډیسن چې دی دا به استعمالو نو دا کانسټیپیشن بیا په دې ډایریا لیکچر دی ان شاء الله چې بیا وکړو په دې پوه شئ ماته کمنټ کې ضرور وایي تھینک یو